بعض جاهلان يواجب خبرك يواجب سويتش ولي بعقلان لما سخت تقريبا بستنا كده نردي بعقلي ده بعض كسان ويانا مش وده شايستموخ تقول ودي الجوليا ودي الشوزيا ولا غرزونو شايستموخ الفانو تجبورو هغه په دې وجه باندې تګورو چې موږ د الله اولوهیت معلومو په دې باندې چې الله څومره عظیم ذات دی دومره ښایسته مخانه پیدا کړی الله څومره عظیم ذات دی الله څومره اکبر کبیر غټ لوی عظیم ذات دی چې دومره ښایسته مخه پیدا کړی د دې د الله تعالی د عظمت مشاهده موږ کوو زه دې خلکو ته وایم بلکې کتابونه لیکلي دي چې دا مازی د دې یو شیطاني دوکه ده چې شیطان د دې په ځل کې د دې په دماغو کې دا دوکه راچولې ده ځکه الله تعالی خو د دې باوجود ډیر جائز او حلال شانه پیدا کړی دي چې په هغه د الله اولوهیت معلومیږي د هغه د الله عظمت معلومیږي د هغه د الله د کبریت او د عظمت مشاهده کیږي چې هغه حلال شان دي ورته وګوره چې د الله تعالی قدرت هغه څخه معلوم بس خامخا ته د انجونو یا د الفانو یا د انجونو د شذ د نارینو د مخالف د عمل مې بس په دنیا بل شي پاتې شو لکه مثال کې تور پر دا ګناه دي څونه شایسته دي ځنه الله تعالی پیدا کړی یو دا چورت ولې دي چې یار څومره عظیم ذات یې وګوره څومره شایسته ګناه نه پیدا کړی په دې شنو ګوښه کې قسم رنگونه رنگونه الله تعالی ورکړي دا د الله تعالی یو عظیم قدرت دی او دا خوشبو یې وګوره څنګه شایسته خوشبو یې چولې چې د انسان د دماغ او د انسان د جدت د ترو تازه کوي الله تعالی څومره خوان په دې ګلانو کې یشي څومره مزه په دې ګلانو کې یشي او دا رقم دا دومره عظیم دریابونه دا دومره عظیم ولی او شلی او دا مندونه او دا رقم دا غټ دیمونه ودا ته وګوره دغه په غور باندې وګوره په دې باندې الله اولوهیت معلوم کړ د مزکی دا رقم او ورسوي او نه دومره کلکه چې کلنګ نه پچکیږي او نه دومره پسته چې انسان په ننوځي دې ته وګورئ چې الله تعالی څومره یو په قدرت ذات باندې څومره شایسته شی پیدا کړی دی و اسمانونو ته وګوره چې اسمان الله تعالی به تنبیه و اسمان د عرش او د کرسي سره الله تعالی به تنبیه دروي چې یو ادنا شی یو کښنی شی موږ به تنبیه نو دروي الله تعالی هو د کوم وخت چې دنیا پیدا شوې ده تقریبا د امام د آدم علیه السلام وزره کال کې پیدا شوی دا دنیا تقریبا وزره کال کتابونه لیکي زیاتو کم بخښي دي چې دا دنیا پیدا شوې د وزره کال سو ګوره د اسمانونو درولې دي او بیا بته نو شترکه ما هدا پر دا غره کم درولې دې ته نه ګوره چې دا د الله تعالی څومره عظیم قدرت دی د دې څخه ما چې دا انسان دی خپل ځان ته وګوري د دې سر د بیشتره بیا تر دې نه کپوري په دې کې د سوچ ولګي چې دا سترګې وګوري یو څه شي په دې باندې دومره دنیا باندې غوږونه په غوږو کې دي چې په غوږو باندې د هر ځای څخه आवाज اوري پزه وګوره په دې باندې هر شي چې بوی کې د هر شي بوی جلا مرمي چې دا بد بوی دی دا ښه بوی دی دا معطر بوی دی دا د زیب و زینت بوی دی دا غلط بوی دی دا ټول د فزه مرمي په دماغ باندې شو بد مرموي شي دا انسان په خپل جنځ پټ بدن کې باندې ور سوچ ولګي الله تعالی فرمایي چې افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الارض كيف سطحت والى الجبال كيف نصبت الله تعالی فرمایي افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت آیات نګوري ونی وشانته الله تعالی دا وشان په کومه زمانه پیدا کړی څنګه پیدا کړی دا وشان افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت ودي اسمان نګوري چې الله تعالی څنګه پورته کړی دی والى الجبال كيف نصبت ودي غروت نګوري چې الله تعالی په دې ځکه کې څنګه ټکو هلي دي الله تعالی په دې ځکه باندې دا غرونه څنګه لکه موجان او نه خونه ټکولې والى الارض كيف سطحت ودي ځکه ته وګوره الله تعالی څنګه شایسته امر کړی ده څومره خوند وکړي دا قرآن مستوي آیا قرآن حدیث دا درته وایي چې د انجیل مستوي وګوره چې الله تعالی څنګه شایسته انجیل پیدا کړی کوم انجیل ته دا فرمان کوي چې الله تعالی څنګه شایسته القرآن وشایسته خلق پیدا کړی نه افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت غروت وګوره ځکه ته وګوره اسمان ته وګوره وشان ته وګوره د خپل پنځه پټه بدن ته وګوره دا خدای قرآن مستوي
دا د دوی سوچ په لمر کې سوچ ولګو په سپوږمۍ کې سوچ ولګو د شپې په اسمان کې دا اسمان چې په ښایسته دی په دا ستوري کې سوچ ولګو د دې حسن او جمال ته وګوره په دې هوا کې د مرغانو ته وګوره څومره ښایسته مرغان التلي څومره ښایسته خوند کوي دا الله قدرت کوم مرغانو معلوم کړ په دې مایانو باندې معلوم کړ په دې سمندر کې الله تعالی 24 غنټې د دې سات چیرې ده د دې دا بدلونه څومره دا رقم دي چې دې شپه او ورځ 24 غنټې په دې سمندرانو کې ښایسته رنگ فرنگ مایان دې باندې د الله تعالی قدرت معلوم د الله تعالی عظمت معلوم کتاب لیکلی دی وایي سړی مولانا اشرف علي تنوي صاحب ترانه ورمړ شو دې شو ته ګورو یا ودې زم ته ګورو په دغه وجه باندې موږ بد نظر کوو کته بد نظر بوري املایانو نو په دې وجه باندې ورته ګورو چې په دې باندې د خدای ولایت معلومو په دې د خدای قدرت معلومو د خدای عظمت معلومو مولانا اشرف علي تنوي رحمه الله یو عجیب انداز کې جواب ورکړ عجیب حیرت انگیز جواب ورکړ هغه ته دې چم وکړ د دې ډیره ما هغه ته دې چم وکړ دا سوچ د مور وجه شرمګا ته وکړ چې یاره دومره کښنی لار او دومره غټ انسان تر وتلی و دې ځان ته سوچ ولګو او د مور وجه شرمګا ته سوچ ولګو په دې باندې د خدای قدرت معلوم په دې نه میاشت باندې چې د مور په نس کې الله تعالی دلته وتا ته اسوګه درکړل خوراک دې چی شو څنګه چی شو زندگی دې چی شو په دغه ځکه کې په دې دومره څنګه ځکه چې تر کبر هم څنګه دی په دغه ځکه چې نن میاشت وتا ته زندگی درکړل په دې کې د خدای قدرت معلوم دا خدای قدرت اول په دې ځان باندې معلوم اخر دا خو نو وسه دې بیا عقل تو خبرې پر دې ګورو دې دلیل وایي